اس دغه خلق چې خپل ځواني او محبتونو او عشقونو په جمعاتونو باندې ولګول اوس په دې موجوده اوسوک په جمعات ورانی سوال نه پیدا کی دا غزان ته چیف جسټس وی دا پلار دی ورانی کیږي فال دی ولا راشي دی په الته جمعات ورانی او دا زره دې نه پیغام ورکو چې ان شاء الله او کرم د پاکستان قوم دا په دې معاملو کې کلک د عالم سره ولار دی والله کرانی او سرکاري دفتر کې داخله کی دی اصل جمعات ورانی کوم بناستی ودلتا وېدا سه چکلا د چکلې په پیښور کې درې نیم سعودي ورانې کا په کراچۍ کې 15 سعودي ورانې کا په لاهور کې 8 سعودي ورانې کا په اسلام آباد کې 2 نیم سعودي ورانې کا زبر د اغیر کارډم درکو اغه تسنوي نایټ کلبونو تسنوي سینماګانی جوړې او اس سیکام له ګوردوارې 7.5 ارب روپے په بجټ کې جمعات د پاره روپے نشته د اغیر د پاره شتا اغه دې ته جوړ کړې لګي خلکو له چکم دی د اقلیت د سپورټ او د اغیر د پروموشن د پاره لګي قادیانیت د پاره لارې جوړې د سیک او د راهدارې او د کوریډور د راهدارې په نوم باندې تا قادیانیت د افغاني د هندستان قادیان ته لارې جوړ کړو 18000 کسان د پاکستان څخه کال د قادیان استعمال دلی دي په ایمان وایا او جمعات پورانی یورپیا ولا نو ورکه ور شهید دا یاد ساته دا ملک زمون دی دا خورم زمون دا او پدی باندې به ان شاء الله اسلام مونږ دلته چې آباد کړی دی نو دا پخپل وینو پخپل زوانو باندې پخپل تکلیفونو باندې پخپل معیشتونو سرم جنگونه کړی دی هر قسمه سختیم برداشت کړی دی هجوماتونه ما باد کړی دی مدارس ما باد کړی دی د قوم نظریات هم جوړ کړی دی ان شاء الله او کرم دوی د اتی د وګ نه بهر روزي ک دوی په اوچتو کورسو ناشتي او په دماغو کې د غرور او تکبر خبرې وي نو دا یاد ساته چې زاکثر یو شیرویم شاهان دا پل محل نه ملنګان پکانولی خو یورز بدا و یورز به ملنګان دغه محل زری زری دا برا پاسی دا به انقلاب را ولی دا به یو لوی ماحول خراب کی دومره ماحول به خراب شي چې زه خو په یخنه تم وخت رولې شم زه ګرمه تم وخت رولې شم زه د خپل په وظیفم ټیم ته رولې شم خو چې جسټس سپتا ته وېما چې ته بس کې ته خو د ګاډی نه بغیر جون نشی کولې ته خو د ایسی نه بغیر بار نورته نشی راوته ته خو د ایټر نه بغیر یخنی نشی برداشت کولې ته خو ستا بچی خو چې وی آی پی زه کې سبقونه وای نه هغه په عام ولسو مدرسه کې سبق هم نشی ویلې سخت هو پتا راځي زه خو د سخت سره عادت سړی خو د مشکل سره عادت سړی ما خو په افغانستان کې بغیر بوټانو جنگ کړی دی ما په افغانستان کې بغیر ټوپکا پلیندو په غولېلو په لرګو په غرګو باندې دو امریکای سوپر پاور پوچ سره جنگ کړی دی زه خو هغه سړی چې زما جون همیشه د پاره د غرونو په ګارو کې تیر شوی دی خو چرتم په اسلام سودا نه کړی چې کله مونږ د امریکای غونډې خلک د دې ځای نه پړت کړل نو تاسو ډېر کمزوري خلک یې ولی ځان پسې قوم را اوچته وي ولی ځان پسې د قوم بچی را بیدار ولی په دې وطن کې داسې حالات کریئټ کوي چې هغه دنیا ته پیغام لاړ شي چې پاکستان د امن په حواله د عدم استحکام شکار دی معیشت هم تباہ برباد کړ لاړ زموږ سٹیټ بینک د ایم ایف په قبضه کې دی په ایمان د تویم کدل تمنګا د دنیا سره د سارو معاملې کو ام بغیر د ایم ایف د اجازه دین شو د سارو معاملې چې باندې ساروی خرڅه وتا نه تاله در کې وتی ورګه ایم ایف اجازه نه بغیر نشو چا سره انرژي نشي شیر کول د بجلی په حواله د ګیس په حواله زمنګ سیپیک لګیا د قدرمنو داسې حالت ته تللی خو زمو خلک دی بس او دی اورا پاسا نور په دې قصو کې نه دی بس خدای شتري او خدای برکه خدای برکه خو د سوچ اسلام نه پر دا ټول شیخو به خدا ټول ټک اسلام ته نیولې اسلام ته ټپ غشته چې په څه طریقه به ملک باندې قبضه کو دا جمعهتون ډی مارش کو په دې وطن کې د هغې د لغړ نظام دراوستو د پاره سره پروکاوټ جمعهت او مدرسه را بس دایا صرف جمعات مدرسه پرته دا کدا جمعات او مدرسه ده مخنه لری کړلا والله بالله کدا دی دی لغړ نظام مخه سو کرو نی بیا صرف دې شي نیولې کنن د جمعه ورځ نه وې جمعات نه وې عالم نه وې او قوم وت مخه مخ نه ویناست د دې خبر نه سوکته خبر دی په فیسبوک ته غانی پکې اوري خدا وشو نه کو ځوان خو تبا برباد دی و یو د موته چرته د ارتغل ډرامه را پیدا کی او ټول رمضان بر د ارتغل ډرامې کو ټول وزیر اعظم یې په خپل امر په ایمان وچې د کم قوم وزیر اعظم ډرامي ګوري هغه کشر وړ ډرامي نه ګوري موږ داسې وطن کې موږ اوسېږو اته جمعه په اهمیت څه پېدې په ډرامو باندې حکومتونه نه جوړیږي او نه وطنونه آبادیږي